جی زه مشال خان د جرنالیزم د ډیپارټمنټ سټوډنټ یم او زبر نن تاسو سره خبرې کوم په دې مسلو باندې په یونیورسيټي کې کوم ان ګوینګ اکټیویټیز روان دي او په دې باندې کوم د سټوډنټانو احتجاج دی یا د خپل یو خفګان لري د یو ټیچرانو نه دغه وجه دار مین ریزن دار چې تقریبا په 20 مارچ باندې زمونږ وایس چانسلر احسان صاحب تللی ډاکټر احسان صاحب او دغه نه بعد زمونږ وایس چانسلر نه راغلی نو بیا خو زمونږ د سټوډنټانو دا مطالبه ده چې موږ تر خپل پرو وایس چانسلر راکړي که نه چې کوم زمونږ خپل وایس چانسلر وي چې هغه زمونږ کوم لکه مثلا زمونږ اوس ډیګری دي نو هغه ډیګری زمونږ ولاړ دي بیکاز د هغه د ساین موږ ته ضرورت دی نو موږ ته دا پکار دي لکه د اډمنسټریشن له دا پکار دي چې دوی موږ ته پرو وایس چانسلر راکړي او دا مسله زر تر زر دی حل کړي دې خلاف زمونږ ملګرو چې کوم دینه سټرایک کړی دی او هغه سټرایک په تروسي انجي سره دی خپل کیمپ لګولی دی نو هغې دپاره هم څوک نه راځي د هغې ریزن دا دی چې دا هر یو کس چې کوم دینو غل دی په دې کې داسې داسې پروفیسرز دي یا داسې داسې کسان دي چې په دو دو عہدو باندې چې کوم دینه فائز دي هغه لکه دا څنګه کېدای شي کوم قانون دی چې په دو عہدو باندې یو کس چې کوم دینه فائز دی یا یو کس چې کوم دینه هغه دومره زیات عہدې سنبالوي دوه او درې عہدې په کې هم څوک سنبالوي نو موږ د دې خلاف راوتي یو او د هغې نه علاوه چې کوم دینه فیسونو خلاف په زه دا خبره وکړم چې فیسونه په نورو یونیورسټو کې سرکاري یونیورسټي ده او په نورو سرکاري یونیورسټو کې 10-10 هزار 5-5 7 هزار روپۍ فیس دی او دلته 25-25 هزار روپۍ فیس دی نو دا یو ظلم روان دی او د میډیا په ترو باندې موږ دا خبره کول غواړو چې زمونږ دا مسایل دې حل شي